مړه دومره څوک راپاسي مونږ ټول سره پخلا کوي ما هغه سره پخلا کوي هغه ما سره پخلا کوي څه به خیر دی زه پخلا کوم څه دی ما خیر دی پخلا کوي هغه یو مونږ نه خفه دی یا به مونږ له څوک پخلا کوي راشه لاس په لاس کې راکړه مړه پرېږده د چا مه اوره دا زمونږ د سر دشمن دی د قاضي مولا نه واوره سر د روغې کامیابي د په کوله غوږونه واوره مار لړم به اشنا نه کي دا متل د چا نه واوره یار چاته به کاکا وای چاته به ماما وای چاته به سلام کړي چاته به آشنا وای بعضې نیم ته به زړګی وای بعضې نیم ته به غمی وای دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وای دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وای یا به چاته کاکاجي وای بعضې نیم ته به حاجي وای چا نه هسې مخکې رستو بعضې ته به جي وای د یو سړي دپاره هر سړي ته به خانجي وای دا چې د هر چا په سلا ورانېږي زمونږ وران شوی ګودر بیا ورانېږي او په محبت کې د ناکامه سړي اکثر په شونډو کې خندا ورانېږي چې په ما راغله اوس مې ومنله واقعي په یو سړي دنیا ورانېږي نظم ته راځمه ډېر د لوړې راخطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم ډېر د لوړې راخطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم د خپل زړه سره لګیا شوم د خپل زړه ته راګویا شوم وایم تا څه کړي زړګیه ته له کومه خره تېر شوې زه منمه چې زمری وي خو اوس پنجه کې راګیر شو دا خو لوبه د پانزیب د بس که ووتې که ګیر شوې زړه بس ښکته پورته نه شي بس که خط شوي او که شیر شوي زړه مې ما ته رالګیا شو زړه زما سره ګویا شو وایي دا خبره داسې نه ده دا سندره داسې نه ده چاته به کاکا وایي چاته به ماما وایي چاته به سلام کړي چاته به آشنا وایي بعضې نیم ته به زړګی وایي بعضې نیم ته به غمی وایي دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وایي دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وایي یا به چاته کاکاجي وایي بعضې نیم ته به حاجي وایي چا نه هسې مخکې رستو بعضې ته به جي وایي د یو سړي دپاره هر سړي ته به خانجي وایي زه پې بېرته ورچپه شم ورته ښه بلا غوسه شم زړه او عقل مې په جنګ وي زه د دې په تماشه شم زړه او عقل راله دواړو وار په وار یې راله راکړو د جرګې مشر یې زه کړم ټول اختیار یې راله راکړو بس جرګه مې داسې وکړه فیصله مې داسې وکړه راګزار مې کړه لوښکته عقله ته یې ملامته زړه په سمه لار روان دی صرف ته یې په غلطه زړه په سمه لار روان دی صرف ته یې په غلطه که د یار د کلي سپی دی مونږ ته ډېر دی باعزته که هر څوک د یار د چم دی مونږ ته ښه ډېر محترم دی ما ته دواړه په یو رنګ دي که رکیب دی که صنم دی زړه مې ما ته وایي لیواله بس په تا کې دغه غم دی بس صنم دی او صنم دی بس صنم دی او صنم دی لیوال صاحب یو دوه شعرونه وایم بیا نظم نه راځم د زړه سکون او د قرار دپاره او څه څه مې ونه کړل د یار دپاره له کوهکاب نه خاپیري به راتلل د یو سړي د مخ دیدار دپاره او مړه که هر څنګه وي ژوند به کوو ګرانه لیواله د سرکار دپاره ډېر ښه دی ښه ښایسته امن به راشي ښه ښایسته وطن به جوړ شي ښه ښایسته بهار به راشي ښه ښایسته ګلشن به جوړ شي هر یو باغ به سرې غوټۍ وي ښه ښایسته چمن به جوړ شي بیا به څوک بېیاره نه وي د هر چا سنم به جوړ شي خو بس دومره کار کول دي حقیقت ور رسول دي زما او ستا خبره یو د صرف دا ورته ویل دي او بس دومره کار کول دي مخاورز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمی به شاه زلمی وي هر زلمی به معتبر وي هره پیغله به ځلیږي ترېنه ډک به هر ګودر وي مازدیګر به ګلورین وي په سهار کې به اختر وي څوک به چرې خفه نه شي هر سړی به بختور وي خو بس دا د نفرت کرښه دغه کرښه ورانول دي او بس دومره کار کول دي مخاورز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو دا تصدیق ورته کول مړه دومره څوک راپاسي مونږ ټول سره پخلا کوي ما هغه سره پخلا کوي هغه ما سره پخلا کوي څه به خیر دی زه پخلا کوم څه دی ما خیر دی پخلا کوي هغه یو مونږ نه خفه دی یا به مونږ له څوک پخلا کوي راشه لاس په لاس کې راکړه مړه پرېږده د چا مه اوره دا زمونږ د سر دشمن دی د قاضي مولا نه واوره سر د روغې کامیابي ده په کوله غوږونه واوره مار لړم به اشنا نه کي دا متل د چا نه واوره یار د لیوال خسته شعرونه دي خو ځان پې پوهول دي خو بس دومره کار کول دي مخاورز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو دا تصدیق ورته کول دي نو لیوال صاحب نور صدر نه وړو یار دا زما په وس کې نه ده دا د هغه چا کرم دی چې پیدا کړی هم زه یم پیدا کړی صنم دی بیا مې پویه هم کار پرېږدي قدرتونو ته چې ګورم بیا مې عقل شي بې عقله نظامونو ته چې ګورم سم ښایسته انسان پیدا کړي او واپس ترېنه نه خو اخلي نه پوهېږم قسم دی دا زما په وس کې نه ده دا د هغه چا کرم دی چې پیدا کړی هم زه یم پیدا کړی صنم دی
څومره لوی احسان یې دا دی چې پیدا یې مسلمان کړم صحت باندې روغ کړم منونکی یې د ځان کړم او په دې باندې گویا کړم چې جنم پسې جنم دی دا زما په وس کې نه ده دا د هغه چا کرم دی چې پیدا کړی هم زه یم پیدا کړی صنم دی ډېر ښه دی یار